سلامونه او درنښت ګرانو لیدونکو. په دې ویډیو کې درته د مایکروټیک ځینې بیسیک کنفیګریشن وایو چې اول ځل دپاره تاسو دې سره کنفیګریشن کوئ او سمپلی هغه انټرنیټ کلاینټس ته او یا هم اینډ یوزر ته پرووایډ کوئ. نو کوم سټیپس نن به انشاءالله د هغې سټیپ نه لاړ شو. په دې پر مهال به موږ څه کوو؟ بریجینګ به کوو. بریج ته به آی پی اډرس اساین کوو. وین پورټ ته په مختلفو طریقو آی پی اډرس اساین کوو. ډي ایچ سی پي سرور به فعالو، نیټ رول به کوو، ډي ان ایس به آی پی اډرس به ورکوو. یعنې دا هر یو بیله بیله موضوع ده چې بیا به انشاءالله په راتلونکي کې یو موضوع بیله بیله څېړل کېږي. خو دا چې نن لیکچر داسې دی بیسیک دی چې دغه ټوله طریقه پروسیجر دی، نو وارخطا کېږئ به نه. ګلاليو ملګرو، اول په کیسه ځان پوه کړئ. تاسو ته به ستاسو چې کوم آی اس پي ده دوی تاسو ته میبي انټینا ډیوایس ولګئ یا هم بل کوم ډیوایس ته ولګئ د مایکروټیک یا د یوبیکوټي، خو دوی به یو کیبل تر تاسو را رسوي. دا کیبل تاسو سمپلی راوړئ، دلته به دغه یو پورټ خاص د وین وي، دغه وین پورټ وي، په ځینې ډیوایسونو کې دا مشخص وي، دا به دلته ورکئ. دا د وین د انټرنیټ یا د وین دپاره پورټ دلته راغلی. اوس د دې پورټ ته آی پی اډرس درکول دا د آی اس پي کار دی. آی اس پي کېدای شي تاسو ته په ډي ایچ سی پي آی پی اډرس درکړي چې مونږ یې درته طریقه ښایو، درته ووایي چې ته صرف بس ډي ایچ سی پي ریکویسټ وکړه، مونږ به آی پی اډرس درکړو. آی پی اډرس، سبنیټ ماسک، ګیټ وی، ډي ان ایس، ایوریثینګ. یا کېدای شي تاسو ته یو یوزر نیم پاسورډ چې زیاتره آی اس پي کوچنی آی اس پي دا کار کوي، تاسو ته وایي چې تاسو صرف تاسو ته مونږ یو یوزر نیم پاسورډ درکو، تاسو دا کنفیګر کړئ، تاسو ته به آی پی اډرس هر څه راشي. او یا کېدای شي تاسو ته سټیټیک آی پی اډرس درکړي، ته وایي چې 103.something دا آی پی اډرس واخلئ، کنفیګر یې کړئ، دا ورسره ډي ان ایس واخلئ، دا واخلئ، مشکل نشته. بس د آی اس پي تاسو ته آی پی اډرس په دغه ترتیب درکړي. صحیح ده ملګرو؟ د نمونې په ډول موږ به داسې فکر وکړو چې موږ ته دلته اوس آی اس پي سټیټیک آی پی اډرس راکړو او راته یې ویل چې 103.0.0.1/30 سره موږ ته آی پی اډرس راکړو. صحیح ده؟ دا موږ راوړو او دلته وین ته موږ اساین کو. دا یو انټرفیس شو. ملګرو د راوټر بورډ چې کوم بیلابیل ډیوایسونه دي د مایکروټیک، دې دا هر انټرفیس ګوره لکه د راوټر غوندې کار کوي. دا ځان ته براډکاسټ ډومین دی ملګرو، دا ځان ته براډکاسټ ډومین دی، او دا بل ځان ته براډکاسټ ډومین دی، او دا ځان ته براډکاسټ ډومین دی. دا اوس تاسو په ټاپالوژي پورې فرق کوي. که تاسو چیرته دې انټرفیس ته یو آی پی اډرس ورکوئ لکه 192.168.0 او دې سره تاسو بیا فارتر بل سویچ کنیکټ کوئ او سویچ سره بس تک اساني هم مشکل نشته. دې سره به تاسو بل نیټورک هلته 192.168 د نمونې دلته ولیکم، دې انټرفیس تاسو آی پی اډرس ورکوئ 192.168.0.1. نو د دویم انټرفیس ته به تاسو آی پی اډرس ورکوئ 192.168.1.1 داسې، او دلته بل نیټورک او دلته بل نیټورک. د دې نیټورک دا بیا یو بل ته ټرانسپیرنټ نه وي. ښه، یو نفر د دې انټرفیس نه پسنۍ دې انټرفیس ته بیا لوکلی لکه په لیر 2 باندې نشي راتللی، راوټ به کوي بیا به راځي، او د دې براډکاسټ نه نشي راتللی. یعنې دا انټرفیس ځان ته براډکاسټ ډومین دی، دا ځان ته براډکاسټ ډومین دی، دا ځان ته براډکاسټ ډومین دی، دا ځان ته براډکاسټ ډومین دی. نارملی داسې، خو موږ بیا عموما زیاتره ځایونو کې سره کم کار کوو چې زه وایم چې دا څلور پورټونه چې کوم دي، دا دلته یو کار کوم، دا څلور پورټونه زه برج جوړوم. برج څه معنی؟ دوی یو بل ته ټرانسپیرنټ کوم، دې نه زه برج جوړوم، دې ته نوم ورکوم چې برج 1 RIDG. دا برج 1 شو. دا څلور پورټونه داسې شو، دا اوس په لیر 2 باندې یو بل سره کمیونیکیشن کوي او دوی اوس یو براډکاسټ ډومین شو، دوی یو بل ته ټرانسپیرنټ شو. اوس به د برج 1 ته آی پی اډرس ورکوم 192.168.0. نو دلته دا ملګري اوس یو بل سره په لیر 2 باندې کمیونیکیشن کوي شي. موږ په ترتیب هم څنګه کوو؟ موږ به د انټرنیټ والا چې کوم وین پورټ دې ته به پبلیک آی پی اډرس اساین کوو، دلته په دې لوکل کې آی پی اډرس اساین کوو د برج ته 192.168.0.1. بیا به دلته د ټول برج دپاره به ډي ایچ سی پي فعاله کوو. ملګرو که چېرته بیل انټرفیس بیا به هر انټرفیس ته ځان ته ډي ایچ سی پي فعاله کوي. اوس به بیا ډي ایچ سی پي مونږ فعاله کړو د ټول برج ته، خلکو ته به همدغه فول نه 192.168.0 نه به خلکو ته آی پی اډرس یې ورکوي. صحیح ده؟
او بیا به څنګه چلو کو دا خلک اوس انټرنیټ ته نشي تللی تاسو وګورئ کنه ملګرو دا خو موږ سره پرایویټ آی پی ایډرس دی دا چې کله د باندې وځي پبلک ته نو دا به په انټرنیټ ته نو زه به دا په پبلک باندې ترانسلیټ کوم دې لپاره نیټینګ تاسو خو ان شاء الله چې سی سی ان ای کړې ده د نیټ سټیټیک نیټ ډینامیک او پیډ په دې پوهیږي نو دا چې کله د باندې ځي اخر کې به زه بیا نیټ کوم دلته نیټ د لپاره ډېر سمپل آپشن دی مسکوریټ کوم نیټ کیږي اتوماتیکلی نو دا کارونه وکړو راځئ چې راشو اوس پریکټیکلی دا ټپالوجي باندې خو پوه شوئ ګوره دونه وخت مې صرف په ټپالوجي پوه کړئ ملګرو اول ځل اعظم انټرفیسز تاسو ماته وګورئ چې ایترنیټ 1 دی ایترنیټ 2 دی 3 دی 4 دی او 5 دی راځئ اول زه فکر کوم چې دا ایترنیټ 1 ما سره وین پورټ دی دلته ما سره آی اس پی کنیکټ ده آی اس پی ماته ویل چې تاسو ته موږ په ډي ایچ سی پي په تھرو آی پی ایډرس درکوو څنګه به کنفیګر کوو را به شو آی پی ته ډي ایچ سی پي کلاینټ ته به راشو دې نه به راشو نیو ته او دلته به راشي کوم انټرفیس از ا کلاینټ کنفیګر کړئ ایترنیټ 1 دا وین دی دا به اپلای کړو دا به وکړئ کو دا به اوس سرچینګ کوي او موږ ته یې آی پی ایډرس راکو دا خو زه خپل ټینډا سره کنیکټ یم او ماته پرایویټ آی پی ایډرس راکو آی اس پی مې بي تاسو ته پبلک آی پی ایډرس درکړي نو ګورئ آی پی ایډرس یې درکو بس ستاسو کار وشو نو دې ستاسو کار نشته ها آی پی ایډرس ډي ایچ سی پي د چې کوم د څه ډي ایچ سی پي دی د آی اس پي هغوی ته آی پی ایډرس ګیټ وی ډي ان ایس ایوریثینګ هر څه پرووایډ کوي نو ستاسو پبلک آی پی ایډرس راغلی نو دا یوه طریقه شو بیرته مې ریموو کو ختم مې کو صحیح ده یو طریقه د آی پی ایډرس د اخیستلو دا ده دویمه طریقه چې تاسو ته څوک ووایي چې موږ تاسو ته به په پی پی او ای باندې یعنې پوینټ ټو پوینټ او ایترنیټ باندې آی پی ایډرس درکوو نو بیا به انټرفیسز ته راځئ دلته به نیو ته راځئ او دې ځای کې به راځئ پی پی او ای کلاینټ ته او دلته به راځئ تاسو ته به هغه یوزر نیم او پاسورډ درکوي هغه یوزر نیم او پاسورډ به دلته ورکوئ نور د دې چې کله یوزر نیم پاسورډ مو ورکړو ستاسو هغې ترمنځ یو ټنل جوړېږي هغه تاسو ته بیا آی پی ایډرس ډي ان ایس ګیټ وی هر څه رالیږي دا دویمه طریقه شو دریمه طریقه دا چې تاسو ته ویلي چې سټیټیک آی پی ایډرس موږ تاته درکړی دی او بس دا کنفیګر کړه نو د هغې لپاره به آی پی ایډرسز ته راشي نیو ته به راشي چاته آی پی ایډرس اساین کړي اول نمبر زه وایم زه آی پی ایډرس اساین کوم ایترنیټ 1 ته کمنټ هم ورکوم زه وایم دا زما وین سایډ صحیح ده او دلته راځم دې ځای کې آی پی ایډرس اساین کوم 103.0.0.1/30 سره دی دا ګوره دا انیبل نه به چک ولګوئ ملګرو چې دا انیبل شي لکه څنګه چې شټ او نو شټ دی ښه اوکې نو زما وین سایټ ته آی پی ایډرس اساین شوی تاسو کتلی شئ چې وین سایټ ته آی پی ایډرس اساین شوی زه به راشم دلته هم سمپلي لیک به وکړم دلته هم کمنټ ورکړم چې دا وین دی دا اوکې کله چې تاسو یو آی پی ایډرس اساین کوم ملګرو دې په خاطر چې چک یې وکړئ چې اپ شو دا انټرفیس که نه تاسو راځئ پینګ کوئ 103.0.0.1 پینګ راځي یس چې پینګ راغلی بس مشکل نشته بعضې وخت داسې وي که نه دې ځینې ډیسیبل شوی نو دا چې ډیسیبل کې بیا پینګ نه راځي ملګرو ښه دا اوس انیبل نه چک ما خوا کوو اوس راځم ټرمینل نه زه بیا ته کنیکټ شم یو دقیقه ملګرو ښه ملګرو مشکل دا و چې همدغه کوم انټرفیس ما ډیسیبل کو په همدې انټرفیس زه کنیکټ وم ځکه بیا نشم کنیکټ کېدلی بېرته راغلم په بله طریقه مې انیبل کو ښه دې ځنه تاسو ملګرو څنګه چې سیسکو کې شټ ډاون شټ او نو شټ کوئ هغه دې ځنه کېږي ښه نو پینګ یو ځل ګورئ داسې نه چې دا انټرفیس تاسو باندې بند وي ښه نو ما څه وکړل ملګرو تاسو وکتل چې کار څه وشو ښه تاسو صرف ترتیب ته ګورئ دلته د آر چې لیکلی دا پلیک دی معنا رننګ ښه ملګرو ټول انټرفیس یې رننګ دي اوس زه اډرس ته راشم ما وین ته یوازې آی پی ایډرس ورکوم چې هغه کوم آی پی ایډرس دی پبلک اوس به راځم لین ته به آی پی ایډرس ورکوم اوس لین کې تاسو وایي ملګرو چې هر یو ته بیل بیل آی پی ایډرس ورکوم هر یو ځان ته ډومین شي هر یو بل ته به ټرانسپیرنټ نه په لییر 2 به کمیونیکیشن نشي کولی زه یم نه ایترنیټ 2 3 4 او 5 دا څلور رڼه پورټونه برج کوم دې لپاره تاسو راشئ برج ته او اول به یو برج را جوړ کړئ نوم چې هر څه ورکوئ زه یم برج 1 اپلای اوکې اوس به راشئ پورټس ته او په دې کې به دا پورټونه واچوئ صحیح ده دا زه ریموو کړم ستاسو مخکې برج 1 دی پورټس ته راځم دې کې به اوس ګوره برج 1 کې دلته ورته برج تاسو سره که ملټیپل برج بیا ورته سلیکټ کوی شئ کوم انټرفیس پکې واچوئ ایترنیټ 1 نه خو وین دی که نه 2 پکې ور واچوئ یو صحیح شوه بیا راځم دا ځل پکې
3 ور واچوم او دا ځل پکې 4 انټرفیس ور واچوم تاسو به ګورئ که نه چې دا کوم انټرفیس ما ور اچولی دی د برج ته هغې سره آر سره په څنګ کې اسم راغلی اپلای اوکې ما یو برج جوړ کو چې نوم یې د برج 1 او په هغې کې مې 4 وړه پورټونه واچول دا 4 وړه پورټونه اوس یو بل ته ټرانسپیرنټ شو ها اوس که زه دلته راشم د انټرفیسز ته نو وګورئ چې د آر سره په څنګ کې اسم ولیکو دا اوس سلیپ شو مانه دا د یو بل چا لاندې به اوس دا کار کوي چې هغه برج دی اوس به ته آی پی اډرس چا ته ورکړې دلته به راشي آی پی اډرس ته آی پی اډرس به یو انټرفیس ته نه ورکړې دلته به ته اوس آی پی اډرس ورکړې د برج ته نو برج کې خو 4 پورټونه دي دا به 4 پورټونو والا دپاره آی پی اډرس شي نمونې په ډول تاسو آی پی اډرس ورکوئ 1 د آی پی اډرس شو /20 چاته مې اساین کول ته پام وي برج ته دا د برج دپاره آی پی اډرس شو اپلای اوکې دا د ایترنیټ 1 دپاره شو دا د برج دپاره شو بل کار به څه وکړي یعنې وین ته آی پی اډرس اساین شو برج انټرفیس برج هم شو 4 واړه یو لوکل ډومین شو یو بل ته ټرانسپیرنټ شو یو براډکاسټ ډومین شو ټول به کمیونیکیشن کوي اوس په لیر 2 باندې اوس راځم ډي ان اس دی خپل ډیوایس ته ډي ان اس اساین کوم نو دغې لپاره به راشئ ډي ان اس ته دلته به راشئ او ډي ان اس به ورکړئ لکه 8888 او که تاسو آی اس پي کوم خپل ډي ان اس درلودو د هغې ډي ان اس به ورکړئ چې هغه درته وشي دا ورکړئ نه اپلای کې اوس به اوکې کې ډي ان اس هم اساین شو اوس به دې خلکو دپاره ډي سی پي جوړی که نه دوی به آی پي اډرس د کوم ځای نه اخلي نو را به شي آی پي دا او ډي سی پي سرور ملګرو په دې به نه ورخطا کېږي ډي سی پي باندې زه ته پوره خبرې کوم نو چې کله ډي سی پي ته راغلی دلته مختلف طریقو باندې موږ ډي سی پي جوړوی شو سمپل طریقه ډي سی پي سیټ اپ ده د چا لپاره ډي سی پي جوړوي ایترنیټ 1 باندې څه کوم ګوره انټرفیس مې ورته ښیي برج 1 څلور پورټونه پکې دي هغه طرف ته زه دا جوړوم هغه آی پی اډرس واخلي ځکه کلاینټ به کنیکټ کېږي د انټرنیټ سره نو برج 1 به انتخاب کړم نیټورک هم داسې دی 192.168 یاس هم داسې دی ګوره هغې نه خپله راواغستل ګیټ وی به خلکو ته هم دا ورکوي 0 1 ویم وای پی اډرس یې به 192.168.02 نه به تر 0254 پورې آی پی اډرس ورکوي هم بیخي صحیح डी एन एस خلکو ته لیکم خو डी एन एस ورکوه डी एन एस اندر دوه صحیح دی بالکل صحیح لیست ټایم 30 منټ صحیح دی یس डी सी पी خپل جوړ شو د برج باندې دا کار مو شو نو انټرفیس ته آی پی اډرس مثلا شو بریجینګ مو شو डी एन एस مو شو डी सी पी مو شو اوس به سمپل یو د فایروال ته به راشي آی پی ده دلته به راشي فایروال ته یو رول به د نیټ دپاره اضافه کوي ملګرو تاسو ویلو که نه موږ په څه کې نیټ ویلو دلته به موږ راشو په سی سی ان ای کې نیټ ته نیو ملګرو په چین کې به تاسو سورس نیټ واخلي صحیح ده دلته کوم مشکل نشته په آوټ انټرفیس کې کوم انټرفیس باندې به دوی وځي زما د انټرنیټ والا چې کوم ایترنیټ 1 دی دا ګوره دا دغه دې ځای کې ښه دی ښه چې دلته اوس دا راځي وین دا کمنټ دی اکشن به اوس دلته تاسو کوم ځای کې واخلئ ویر از اکشن ښه اکشن به دلته راشئ دې ځای به راشئ سمپل یو اکشن به واخلئ ماسکوریډ بس کار وشو کار څه وشو دلته ملګرو کوم ځای کې وو موږ جنرل کې ویل سورس نیټ مې ورته وویله ورته مو وویل چې څوک راتلل ته به یې د باندې ډیټا وړې دغه د ایترنیټ 1 په واسطه یې وړه او ایترنیټ 1 آی پی اډرس یو 103 پبلیک دی او د اکشن کې تاسو ورته ملګرو ان انټرفیس هم خدای شي دلته راشي ان انټرفیس کې ورته هغه برج 1 واخلئ چې کله دغه طرف نه راتلو خو که دا ورته هم نه ښایي چې هر انټرفیس نه راتلو بس دا به ولوړي او اکشن به څه کوي مسکوریټ دا داسې دی ملګرو لکه څنګه چې موږ دغه کې سی سی ان کې کړی و دا سیسکو سایډ کې آی پی نیټ د انسایډ نه کوه آی پی نیټ آوټ سایډ ته کوه معنا کله برج نه راتلو په ایترنیټ یې وړه سورس نیټ کوه او مسکوریټ آپشن ولګوه اپلای اینډ اوکې اوس موږ سره دلته پریکټیکل انوایرمنټ نه دی کنی تاسو دا اکشن وکړئ بس اوس لاړ شئ کلاینټ ته کلاینټ د څلور پورټونو کې چې اینډ یوزر ته د څلور پورټونو کې په دې څلور پورټونو کې چې د هر پورټ سره یو کس کنیکټ شو او اوبټین آی پی اډرس اتوماتیکلی کلیک وکړو را به شي دلته ورته ما ډي سی پي جوړ کړی ډي سی پي نه به یو آی پی اډرس ورکړي د هغې نه وروسته به دا انټرنیټ ته ځي چې کله انټرنیټ ته ځي کمیونیکیشن به وشي دې سره دا به دلته راشي دلته ما نیټ کنفیګر کړی دی چې د دې سورس والا راتلو ته ولله د باندې ځه او دا به د باندې ځي او دا خو د آی اس پي سره کنیکټ دی ځکه آی اس پي ماته د آی پی اډرس راکړی څومره خوندوره ویډیو په دې ویډیو کې مو درته وښودل چې د آی اس پي نه آی پی اډرس په څو طریقو اخیستل کېږي څنګه موږ انټرفیس یې برج کړو
بیا برج دپاره څنګه ډي سي پي جوړ کړو څنګه ډي ان اس کنفیګر کړو څنګه نیټینګ وکړو میبي دا هره موضوع بیرته جلا جلا لوی موضوعګانې دي خو دا صرف بیسیک کنفیګریشن و که نه دعاګانو کې مې وساتئ